السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ګرانو ورونو. نن موږ یادو چې څنګه کولی شو د سیټینګ د لارې یو یوزر اضافه کړو. نو راځئ ویډیو سټارټ کړو. اول به تاسو خپل سیټینګ ته راشئ، بیا به اکاونټس باندې به کلیک وکړئ. چې کله تاسو اکاونټ راغلی نو داسې صفحه به تاسو سره راشي. بیا به تاسو فیملی اینډ ادر یوزرز باندې به کلیک وکړئ. نو چې کله تاسو سره داسې صفحه راغله په اډ someone else to this PC باندې به کلیک وکړئ. دلته ودرېږئ، زه خپل انټرنټ ډسکنیکټ کړم. بس یې وواهم. نو دلته اول به تاسو یوزر نیم ورکړئ، لکه مثال زه ورکوم شیر شاه سیلاب. دلته لکه مثال پاسورډ ورکوم، بیا پاسورډ ورکوم. دا لاندې in case you forget your password، دا که تاسو ورکړئ لکه مثال دې نه چې هر کوم تاسو انتخابوئ 3 کوېشنه به تاسو نه غواړي او دلته به یې انسور لیکئ. او که کله ستاسو نه پاسورډ هم هېر وي نو تاسو ته به ریزیټ پاسورډ راشي او دې ځای کې چې تا کوم سوالونه او کوم جوابونه دي کړي هماغه درنه غواړي، او که تا هغه وکړو بیا یې نوی پاسورډ د هغې ځای نه ورکولی شي. ښه دوستانو، بیا چې دا ټول سوالونه دغه کړل نو بیا نیکسټ باندې به کلیک وکړئ، تاسو سره یوزر جوړ شي. لکه مثال دلته پاسورډ زه 1 2 3 ورکړم، دلته هم 1 2 3 ورکړم، اوس کوېشن ورکړم او تاسو چې په نیکسټ باندې کلیک وکړئ بس دلته وګورئ موږ سره 2 یوزره دي، شیرشاه سیلاب هم راغلو. او که تاسو دا ډیلیټوئ کلیک به پرې وکړئ، ریموو باندې به کلیک وکړئ، ډیلیټ اکاونټ اینډ ډیټا، نو دا به ما سره ډیلیټ شي. نو دوستانو دا و زموږ نننی درس. خدای پامه.